السلام عليكم، ويلكم بوزو باكل كورني كنا دو زر بيت وستار كريم بدي مكابري ميلا بس بدو بيكاري وشو لو كل مول كري نو سي مجي كوارا ده بخو نا كل مول موزي كذا مجا دي بزر سي كذا تشي سوبر سي كذا تشي ولا كا لوت سم تزو مي كواري ميچري سي مو مل بن دكا جي مي او سابيرو جي داورا تشي كوارا ده بني وچم سي كذا ده بيجو مورا كوجلو لا كسانجي جي مو يي اغا يونسخان ويستر چې وزا وزا چې ریټایر شدا په سیګندر ته ودیږي نو وته هغه چې نیولې او چې نو وزا مجه درځو به کاوه دی چې نه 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 ته په کور دې ما سره مې جوړ د نو څه غاب شاف ته ته ډیر راک پېد نه ان ته په کینیډي کې چې ځال تک نه په 14 کیلو سو بده نه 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 چې مشه دې کو پوسې وی کو ته مو او چې مشه دې کو دې بلګي مو ما ته ته کې نو ها مو سره دې تاسو دې مما دا پولیس شوټ موږ سه په ګروم کړو زه ما کله کوټ دې ټیم دې پر راتو موږ دې راغلي یو دا په ګروم مو کړو ما سو شي کار زو وسو ما سو نه نه ګاب شپ له ګوګل تو سره دې موږ شي کار زو نه کړو نو کوټ زو سې دې یاد نو باز ته کو نه تو دې فینو ما مو تو هغه دې نه کتلې خو لیدې له مې نه وي نو نن په دې ځل داسې مو کامل لوښ ته مې ولیدې میروسته د ویډیو کې به شان دی وی مو هغه مخ مې به شان دی ولیدې خو شي حسن دی له سره د راډیو دا چې ګول ګول دی په ټیو شون دی ګول ګول دی یا لا ته لا یو داسې د ټیو شون دی کنه چې په ټیو شون دی صاحب نه مونږ ته شو پوری ګول ګپا ګول ګپا دی خو دې ته مې نو ما وی کړې ګول ګپا ها هو موبایل مې ډیر فیر وو چې کله زه مزه خبره شوم زه نه ما کوو بیا یو کوم بازا تبا خود میں کینا ولا کینا کینا خبرے گا کینا جی تے نوڑی کمر زمان ما سلام کی نا وعلیکم السلام ولت بروسی نے جی سے سلام کی فرام ایدس پوری نا وعلیکم السلام من گری رو رو جوائن کی جی بس ددا ماجد پلیٹ تی ولی دو جی سپئی سنگ گو ما چلا ماجد خواٹ روٹی نن ونا پڑا سرو جی کنا مو کچھ کنا جی نا جو ڈبل ڈپلیکیٹ پوری ہو گا نا دے ٹول سندو گولی کی اسی کنا ہے شکریہ خبر خدمات دو شه دریم یار فرست اونر دی لکه میا مشر دی موږ درې ګامو ریګه شي بدی مقابل کې د څه جام کې شو غوښته شي طریقا کوچ مو ده مو هغه چې دی کوچ ته کوچ کوچ وای ما چې کیمه ته مسو می کنه کوچ ها صحیح ده او چې بجو شه دریم مو ته سی وی بزه بیا کوم لکه میا مشر کوچ بوله کوچ ده بوله دې کې غلط خبره غو دې کړی و خیر ان شاء الله دا کوم دې به دا کړه او دې سن نه کړه یا مو کمرمن وی جی محمد حسین دا وای چې کینیډي ته ډیر سم اسونه ما هر کله هر کله یو ورکم دو دې امریکای ډیر هارموني ہے ها او دوم چې کله امریکای ته سکی بوتي لګی خو سپورټ ته نشی پلی کریټیګ اته مې نه یې کریټیګ خو کا بچاله نو تو جو پوسیدا پوسټ پلاسې دی راوړو پر زیوم دا ابوش بده چې خیجه په میډیا په دې چې دې بیا دې پلا د نورمال ګری نو دی لکه ته راځه په دې سره یې کوي السلام علیکم ټول ته یې مو طرف نه بس او سلام کوزر نس څنګه السلام علیکم مې درته ټول ته سلامونه سلام کړم زه د ویډیو غوري بازار ټول مرګ دی غوند دي خوش او ماجد چې ګوم دا ډېر زیات کانو پړه الله دې نصیب کی الله دې نصیب کی ګول
اس دونی دے نرے کان دا دے بھی سیوں مانا او میں خوڑا غلا میں نصیب کی ولا کہ تو میں نہ خوڑا خورشید علا می جی شیخ پ پٹے ہو کی نہیں نوست ماز کرین وڑی تو نو سی پٹے ہو دا خورشید تا کس چل تو کڑے مدر کلا پٹے ہو کی چتا نو سی سو چل نہیں دا کو تو کڑے خورشید او کس بھی جانی سجو کرو مو تو کہ نا السلام علیکم اسے وہ خبر تو کم پلے ہو کے خبر ہی کون گورے یار کیا بس کور نے دے رہا ہے بس بابا کی سلام پڑے لگی بیا جاؤ یار اور یا وہ تا کنا خبر کو کم اگر اس بوج رغلیو کول ملگری ہے اسرا پی دی بوگ بوندے مارڈر شو خستا غا کڑا پروگرام کڑا او چمیا کوم جمع کری کوٹلی گرانٹ کوم ٹیم ولایو پس پس هغه راغلو د صبرتا او ماتا می ټول هغه کول لکه ټانک یو ای مو یې انوایټ کولو او څنګه خو ستا پر روم شو لازم چې د ار ار زګی خو ستا داس پر روم دی خو له پاسه ار زګی لکه سکندر به انوایټ دی لکه سکندر به تا یو ای وکاسا پټولی نو سم تو به سلام ټولې او چې لکه لیکن ابو دای کی زیس پڑھاو ما ورا دو تا چپی نی اپی جن سگی تو حالت خبر بھی کو اپ تو نی کلے نو مو دغه وگی ریش نہ نہ دیکھی زدا خبر کو ما سدا مو جس کی جس کی جس دے نہ مسن لگا جب شدا دی یعنی پسے لاو کا سدا لیتا بابا کی ری حالا لگا میں دیکھ شدا دی خبر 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 کہ نیوز رپورٹنگ چینل مجھے چلو مجھ تو نہیں پاتا ہوتا مجید ویزا سنگاپور مجید تو صرف امریکی کو نشتا خبر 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 مجید چیز ہے کہ نا دونوں شریف تو انڈیا جو اس کو آواز ہے دکم جیل تو بوتل نہ بوڑ بلے سے غلط خبر کر دیا پوکی بات پسی لیکن یہ
پاکستان نہ کسو لوڈ سی بیات آ گئی ہاں دو لگے یہ دو وجہ سے نہیں شے رہے منا تے جو پیسہ سو پتی ہو گئی دو سکون جتا بوتل ہائے حسین نہ کچھ دے اس بگاڑی واڑی ائی کوئی جس طرح بیچوا بڑھیا لگا اجو بولے ہوا نہ کہ شیخ بس مواز رکھا کہ بولے وہ صحیح دو خبر کدے کدے بھی بس دے خیر سر میں رون گیدا سب کو کم یار رون گیدے انشاءاللہ انشاءاللہ خیر سو بس دے شیدی اخری ریز دا پدی کلی کی جدی کلی جو والا چکن دے شکر گزاری ما دا گئے مے دے چکن نہ لگا ایمے دے مے نا تو گو مے سے دے لگا من اس من نہ تو کو والو او چکن نہ لگا مے دے شکر گزاری اپو اسپیشلی دی جما کلی ٹیم واو میرا میرا بول دا گئے میرا میرا بولی چکن نہ لگا مجھے آ دے تے چکن تو بھی دور ओ दो माजी चिकुने इदे मोटरसाइकल पूरा चकार वाई गो चकार में पकेले दे वाले उस वाई दो मदेरी चीज वो तो जो तो चकार दी को चकार वो तो इसीलिए पाकिस्तान ते चला गए मोटरसाइकल ने नो 10 रब की ना दल तक ही तो रहा तो गो इंशाल्लाह लोग दिखा के टिकट हां बस पूरा रहे से करना ब्रो बस हां वीडियो दे वाला हम सुनते हैं जो को باز تا خبر دی گپ شپ ولګو کس غلطی شي په پیټو سکول تا ورو دا ټول گپ شپ ته ټول مګی دوستي باسه مې چې لا کار سره تا واه محمد ارمان حسیب پکې اوس جوائن شو ها علاقه ته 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 رانه دی ویلې ال راوندر دی ها اون دې دریو په درن نمبر دفته دی دو مو خوشی ټول دا باز دا اوس چچا کومنٹ کرے جواب افضل محمد خان خان محمد حسین محمد ارمان اسیب نور جاول خان داود اللہ وحید حسین سید اللہ خان ایس ایس سیدولو کو گلی گلی سیدولو خانے چھے ایم پی والا غدار دی آپ نے دا خبر پوٹے موٹے خبر دی کہ ہی پیس بوکی پوٹے ہو خبر نہیں تو خوز اکبر گاپ شاپ لگے ہوئے پیس بوک مجھ پوٹے ہو دی پورا نہیں نگلو کڑا دینا میرا بولی ساجد خان کمر زمان من پروگرام دیر خیستہ دے ماشاء اللہ دینا میرا بولی دا نظر نشی دینا میرا بولی آوٹ پٹان سوہیل خان حیات مرسی آمیر خان عابد علی از واچنگ نیوزیلینڈ نہ ہوئی عابد علی دا وصل عامر خان شاہد دا وصل شاہد علی دا وصل ټول دا وصل تو پر جان پی او اوی جونی خان دا بازی پر کډیر ګرونی نو می بگی شي نو یو خان پر شي دا خپل پړول شي کس جونی دا جی ڈی ها بل څو شو خان بالله عبد الملک هارون رشید عبد الملک عبد الملک خان شکوټ لاس ګورسینا چې شکوټ عبد الملک شي چاپکل سلام جدر ایمان شکیل نواز لون شو پټان خټک ارشاد خټک نیک شاه حمید خټک دی لاور نوبوري عثمان زیبو پیدا خان دغه ملګرو د لایف په کوم ملګرو چې موسی جان جی ویری کوم چک نوستي اټول د موسی نواز دا سلام خان خانی جی شیخ روټه صحیح و پړه بس دې کوم یره دې جو بزویر خان خان دې چې تو تو خوري حسن غفور از واچي سکندر علی خټک سکندر علی خټک ناصر علی نور جاول خان بدغه ملګری جوین شو شیخا او ویډیو یو کته ډیر ډیر مې ربونی چې چا ویډیو یو کته بده غاب شاپ انجوای کوم سره ویډیو ګوره او ان شاء الله بل سره شیئر کې سما کله کوډی کنا یوټیوب کې شتا او فیسبوک کې ټول کړي موسم ولې سره ورته وای چې څنګه موسم نه کړي موسم وای روجار روانه ده روجار روانه ده ان شاء الله خیر سره ټول موسم ورته دوه دوه مستمر کې دوه کې تاسو موږ دوه کو خپل بودات کو موسم ډیر شه دا و لاګي او دا خلی په دې طرف ولې لازم چت ته کرا نو شاو به کې نه دی بل نه شي کله وری شي کله بیر شي موسمیات ولا بل از باران شي او درما ځای کړی تاسو په دې ویډیو کړی و موسمیات ولې هیڅ کې نه باران مورو کوتی شي امکانی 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 او هغه امکانی ای بس امکانی ای امکانی د ټول الله کورن دی الله د خپل برونه وي موسمیات ولا شي کوچا فکه دا کې د جج د مې کروس کې ها حقیقت د مې جج د ورو دوبو شیخ
سلام علیکم تما خلو ان شاء الله بیا برسو جزاک اللہ بدیال تو جزاک اللہ حافظ اللہ